هم د دې خور دویم سوال دا دی چې بعضې زنانه دا خبره کوي چې کله د زنانه په خېټه باندې ماشومي نو دا به د سورت الزلزله تلاوت نه کوي. د سورت الزلزله وتم وي، سورت الزلزال وتم وي، وي دا زنانه به د سورت الزلزله تلاوت دا به نه کوي. ولې؟ وي د دې د لاسه د ماشوم چې دی دا حمل اولیږي او دا ماشوم ضایع کیږي. او وی که چرته، وی دا زنانه وی که چرته په ځان باندې دمه چې یا بل څوک د باندې دمه چې نو دا به ورته ووایي چې زه زما په خېټه باندې بچی دی، داسې نه چې سورت الزلزله ووایي او ماشوم به ضایع شي. نو آیا دا خبره صحیح ده او که نه؟ الجواب، ګوره، مسلمان د شان سره دا نه دی مناسب چې د هغه د عقیده یي چې قرآن کې بعض سورتونه یا آیتونه ضرر ورکوي انسان له، بلکې دې په عکس باندې الله په قرآن کې سوي قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء. اے پیغمبر، اویا چې دې قرآن کې الله هدایت یې ښودی ده او شفا پکې پرته ده، څنګه د ماشوم د دې د لاسه ضایع کیږي؟ دا خو مطلب دا شو چې قرآني بعض آیتونو کې او بعض سورتونو کې ضرر دی، ولیاذ بالله. څنګه یو مسلمان دا عقیده ساتي؟ او د فقهاو چې څومره کتابونه دي او د علماو په هغو کې دا خبره نشتی، نه آثار د سلف صالحینو چې کوم را نقل شوي، نه په هغې کې دا مسله شتي چې څوک سورت الزلزله ووایي، کومه زنانه سورت الزلزله ووایي یا پې وویلی شي نو د دې حمل ضایع کیږي. نه، دا اسې منګړت خبره ده او بې دلیله خبره ده. او څوک چې دا قسمه خبرې کوي نو ډېر جرأتمند دی چې دی د ځان نه خبرې کوي او د قرآن په باره کې دا وایي، د قرآن د سورتونو په باره کې دا وایي چې دې کې نقصان دی او دې د لاسه ماشوم ضایع شي، ولیاذ بالله. هله داسې کیدی شي چې یو زنانه ماشوم پیدا کیږي او دا سورت ووایي او د دې د لاسه ورته الله د ماشوم هغه پیدایش آسان کړي، هغه ماشوم په آسانۍ سره وشي. داسې لا کیدی شي چې دې سورت کې دا فایده ده چې کله دا په زنانه باندې وویلی شي او دم پې واچولی شي او د هغې ماشوم پیدا کی، الله به هغه ماشوم په آسانۍ سره پیدا کی. خو دا قسمه خبرې کول چې ماشوم ضایع کیږي حمل په اولو ورځو کې چې د هغې سورت الزلزلې د لاسه ضایع شي، دا بې سنده خبره هم ده، بې اصله خبره هم ده او مناسب هم نه ده دا قسمه خبرې کول، ځکه چې د الله سبحانه وتعالی په کلام کې شر او نقصان دا په هیڅ حال کې نشتی، په هیڅ حال کې نشتی، بلکې فایده او فایده پکې پرته ده. والله اعلم.